السلام علیکم سټوډنټس زمونږ چې نننې کوم لیکچر دی نو هغه دی سپیډ اف ساوند ان ایر د دې نه مخکې مونږ سپیډ اف ساوند ډیفاین کړی دی چې سپیډ اف ساوند وایي څه ته زیات به پس کی کم به پس کی نو سپیډ اف ساوند مونږ وایو چې ساوند په یو سکند کې څومره ډیسټنس په کم میډیم کې ټریول کوو هغه ته وایي سپیډ اف ساوند خو سپیسیفیکلی د ایر خبره کوو نو مونږ وایو چې کله ساوند په هوا کې په یو سکند کې څومره ډیسټنس کور کوو نو هغه speed of sound in air. The distance traveled by sound in air په هوا کې in unit time mean په یو سکند کې is called speed of sound in air. Dita boy speed of sound in air. Formula likama speed is equal to distance traveled divided by unit time. स्पीड मो रिप्रेजेंट को په v باندې डिस्टेंस रिप्रेजेंट को په s باندې او ټایم रिप्रेजेंट को په t باندې نو v وشي s ډیوایډډ بای t ها اوس په هوا کې زم سره دا خبره ده چې کله زم سره 0 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر څومره ټمپریچر is equal to 0 ډیګري سنټیګریډ او دی 0 ډیګري سنټیګریډ ته ما وایو t ناټ سمې وته وایو ټی ناټ په دې ټی ناټ باندې چې کم سپیډ وی هغه ته به څه ما وی ناټ به وته په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې چې سپیډ اف ساوند کم دی هغه ته وایو وی ناټ او وی ناټ زم سره دی د ایکسپریمنټل ویلیو د ها وی ناټ په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې چې ساوند څومره ډیسټنس کور کوي په هوا کې هغه د 331 میټر په څومره ټایم کې په 1 سکند کې نو ځکه مونږ وایو وی ناټ زم سره دی 331 میټر پر سکند سپیډ اف ساوند ان ایر ایٹ 0 ډیګري سنټیګریډ په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې سپیډ اف لایټ زم سره دی 331 میټر پر سکند مطلب په 0 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر باندې بس ساوند په یو سکند کې 331 میټر فاصله کور کوي څومره فاصله کور کوي 331 میټر اوس ټمپریچر مونږ کله انکریز کوو د 0 نه 1 شي 2 شي 3 شي نو د هر 1 ډیګري سنټیګریډ رایز ان ټمپریچر د پاره با سپیډ اف ساوند څومره انکریز کیږي 0.6 میټر 0.6 میټر اوس دا خبره لیکم ها فار each 1 degree rise in temperature the speed of sound increases by 0.6 meter per second मतलब د هر 1 degree rise in temperature د پاره با increase in speed څومره 0.6 meter وای څومره وای 0.6 meter وګوره دا خبره د سینې چې موږ 1000 meter ټمپریچر سیوا کو او دې له هم په 1000 meter کې ذره ورکو نو مطلب زموږ سره 600 meter per second ټمپریچر سیوا شي نه دا ډېر کم ویلیو د پاره دا مطلب د 0 نواخلا تر د 40 ډیګري سنټیګریډ پورې یا د 35 ډیګري سنټیګریډ پورې د دې په دوران کې چې کله 1 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر انکریز کې نو سپیډ اف ساوند مسمره انکریز کیږي 0.6 میټر پر سکند د 35 ډیګري سنټیګریډ یا د 36 ډیګري سنټیګریډ نه چې کله اباو شي نو ګوره دا خبره بیا ویلډ نه ده صحیح ده چې 2000 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر سیوا کې د زموږ ټمپریچر سیوا کوو نو سپیډ اف ساوند به ورسي سپیډ اف لایټ تنده خبره بنای دا د ډیر کم ټمپریچر د پاره ده د 0 نه واخله تر د 35 په منځ کې دې ټمپریچر کې به زم سره دا فینامینا کیږي صحیح ده زبل تاسو بریکټ کې ولیکم ویلډ up to 35 degree centigrade خره دینه برابر نه نو زم سره دا شو وس دا مونږ لیکو د سي زم سره به امکانو چې ټمپریچر زم سره کله ټی ناټ چې ټمپریچر کله زم سره 100 ټی ناټ مطلب 0 ډیګري سنټیګریډ
نو سپیډ زم سره وو وی ناٹ او وی ناٹ زم سره وو 331 میټر پر سیکنډ. اوس ما سره ټمپریچر کو د جنرال خبره لیکم خو جنرال فارموله لیکو ټمپریچر موږ کو ټي مطلب س انکریز هم کو ٹھیک شو مطلب 10 ډیگری سنټیګریډ هم انکریز کو 20 هم انکریز کو نو سپیډ به وس زم سره تشي وی بشي سبا شي وی نو دا وی به موږ څنګه لیکو دا به موږ د سی لیکو دی خو غره وی از ایکوال ټو وی ناٹ प्लस 0.6 into t v naught 331 خو په 0 باندې دی دا خو به ای خو د هر ډیګري رایز ان ټمپریچر د پاره به مونږه 0.6 لپاره ټی کې څور کوو ضرب ک 10 ډیګري د ټمپریچر انکریز کو نو 0.6 لا په ځکه ضرب ورکې په 10 کې ک 20 ډیګري سنټیګریډ د ټمپریچر انکریز کړه نو 0.6 لا په ځکه ضرب ورکو په 20 کې دا زم سره شو فارمولا شو ٹھیک شو اوس مونږ ویلو چې وی به وی ناٹ پلس 0.6 ټي اوس یو ایگزامپل اخلم او په دې ایگزامپل کې مونږ وایو کنه چې په 20 ډیګري سنټیګریډ باندې په 20 ډیګري سی باندې speed of sound in air نام څه کو معلوم کو نو مونږ به څه لیکو V is equal to فارمولا مونږ ته معلومه را V is equal to VT مطلب په کم ټمپریچر چې مونږ سپیډ اف ساوند معلومو هغه برابرۍ V naught plus 0.6 T نو VT دا پر ټمپریچر زم سره څومره دی 20 دی نو V20 به زم سره شي V naught دی 331 میټر پر سیکنډ پلس 0.6 عربي 20 نو زم سره بشي V20 is equal to 331 प्लस 12 نو زم سره وراشي 343 میټر پر سیکنډ سپیډ اف ساوند ایت 20 ډیګري سنټیګریډ په 20 ډیګري سنټیګریډ به زم سره سپیډ اف ساوند دومره ٹھیک شو دا زم سره دا کیلکولیشن شو اوس یو بل امپورټنت خبره یونیورسل چې زم سره کوم ویو ایکویشن دی د سپیډ لپاره v is equal to f lambda د دې ایکویشن نظر سې لیکل شم چې f is equal to f خدا چې دلته ورو v is equal to f lambda اوس دلته یو خبره لیکم او انتهایی امپورټنت ده مونږ وایو که فار ایگزامپل د یو आवाज فریکوئنسي سیوا شي په فریکوئنسي د یو आवाज سیوا شي نو په ایر کې به د دې سپیډ انکریز کیږي که ډیکریز کیږي به جنرال خبره لوخه زم سره یو ساوند او د هغې فریکوئنسي دا 100 هرتز او بل ساوند اف د هغې فریکوئنسي دا 300 هرتز تاسو ماته دا ووایئ چې په دې کې به د کم اواز سپیډ په ایر کې سیوای په سم ټمپریچر باندې وبه لیکمه زه په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې ده د کم یو سپیډ به سیوای نو سپیډ اف ساوند با د دوانو سیمی 331 میټر پر سیکنډ د دوانو فریکوئنسیانو سپیډ به زم سره صحیح 331 میټر پر سیکنډ سپیډ با په فریکوئنسي باندې ډیپند نه کوي مطلب یو سورس ته یو ځلې 100 هرتز فریکوئنسي ریلیز کړه او بل ځلې 300 هرتز فریکوئنسي ریلیز کړه په ایر کې او د ایر کې ټمپریچر څومره دی 0 ډیګري سنټیګریډ دی نو زموږ سره به د دې دوه فریکوئنسیانو سپیډ د 331 سي دا به ډیپند نه کوي چې فریکوئنسي څومره انکریز شو یا ډیکریز شو سپیډ اف ساوند به د 331 سي نو چې دا خبره تاسو ته معلومي ځکه چې فریکوئنسي کله انکریز شي نو ظاهر خبره د ویولنت به ډیکریز کی او سپیډ به صحیح کانسټنټ وي سپیډ به صحیح کانسټنټ ایر فار ا गिवन میډیم او فار ا गिवन ټمپریچر فریکوئنسي کې انکریز راغی نو په ویولنت کې به سره شي ډیکریز سپیډ به هم سره صحیح کانسټنټ وي ویولنت 2 ټایم انکریز شو او فریکوئنسي 2 ټایم انکریز شو ویولنت به 2 ټایم ډیکریز شي اق اف لامدا ایکویشن مرাজি په یو गिवन میډیم کې په یو गिवन ټمپریچر باندې با سپیډ زم سره صحیح کانسټنټ وي دا فریکوئنسي ډیپند نه کوي که فریکوئنسي 500 در ساوند او که فریکوئنسي 100 دا سپیډ به دقه 331 میټر پر سیکنډ په ایر کې ٹھیک شو गिवन میډیم ضروری دی ګوره چې میډیم بدل شي بیا به زم سره سپیډ اف ساوند بدلیږي ظاهر خبر دغه تاسو ته پته ده خو چې کله زم سره میډیم نه بدل شوی نو که فریکوئنسي انکریز کیږي که ډیکریز کیږي سپیډ به زم سره دغه تاسو دې نه سکرین شاټ واخلئ او په دې باندې تاسو یو کوېسچن کوم ٹھیک شو د v is equal to f lambda
په دې باندې زه کوم یو کوېسچن او مطلب زم سره د دې اکویشن باندې دا VT is equal to V naught plus 0.60 تاسو اول نه سکرین شاټ واخلئ زم سره یو کوېسچن دی زم سره کوېسچن کې وایي کوېسچن ته غوږ کې ښه وایي what is the frequency of sound with a wavelength of 0.25 meter in air at a temperature of 32 degrees C چې زموږ سره یو ساوندي او د هغې ویولنت لیمډا یې 0.25 میټر او ټمپریچر ټي موږ راکړی دی 32 ډیګري سنټیګریډ وایي د دې څه معلوم کوي فریکوینسي معلومه کوي نو فریکوینسي چې موږ معلومو زموږ سره یونیورسل اکویشن شته V is equal to F لیمډا هلکه دې اکویشن کې خو به زه لیمډا هم پوټ کړم F به معلوموم خو زما څه چې وي نشته چې وي نشته نو وي به څنګه معلوموم نو د وی د لپاره موږ یو اکویشن وسوایو کنه لږ سات مخکې موږ داسې اکویشن وایو V is equal to V naught plus 0.6 T speed of sound به برابري speed of sound at 0 degree centigrade plus 0.6 into temperature څومره چې په ټمپریچر کې انکریز دی د هر یو ډیګري رایز د پاره به 0.6 هم سره سپیډ اف ساوند څه کیږي انکریز کیږي د دې نه زه معلومه کوم د وی ویلیو په دې اکویشن کې اوټ کم نه ګورای وتا وی از ایکوال ټو وی ناٹ زم سره دی 331 میټر پر سیکنډ په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې پلس 0.6 انټو 32 ډیګري زم سره شری رایز ان ټمپریچر دی د 0 نه ټمپریچر څومره انکریز شو 32 پورې نو V is equal to 331 میټر پر سیکنډ پلس دا چې زه دینه 10 کما ډیسیمل میته لري کو دا چې اوس په دې ډیوایډ شي دا به شي 3.2 د ان 1 په ځای مې ډیسیمل ولګاو د ان سی په ځای 0 او دې چې بیا په 6 کې زره ورکو نو 6 دوه 12 81 شو 6 3 18 ور 19.2 شو ٹھیک شو میټر پر سیکنډ ٹھیک شو کنه 19.2 میټر پر سیکنډ زم سره څه راغی انکریز راغی نو زم سره ټوټل زم سره دا سپیډ شو V is equal to ټوټل سپیډ زما سره شو 331 چې 19 جمع کې نو د دې نه برابر شي 40 50 350.2 میټر پر سیکنډ زما سره سپیډ څومره راغی 350.2 میټر پر سیکنډ آی هوپ چې تاسو په کیلکولیشن انډرسټینډ کوئ وزه دا ویلیو راخنم او په اکویشن نمبر 1 کې پټ کوم وګورئ وتا V is equal to F lambda F is equal to V divided by lambda F is equal to speed زما سره راغی 350.2 میټر پر سیکنډ divided by the lambda value زموږ given دا 0.25 میټر نو زم سره بشي F is equal to میټر د میټر سره کاټ شو خدای چې زه اوس د دې نه چې ډیسیمل زه درې کوم اشاریه شو او صفرونه شو د اشاریه په ځای مې 1 ولګاو د 300 په ځای صفرونه نو فریکوینسي به زما سره شي F is equal to 350.2 دا 100 چې پورته وخیږي نو ملټیپلایډ بای 100 ډیوایډډ بای 25 بشي ٹھیک شو اوس 25 again 25 or 25 4s are 100 نو دا زم سره د سیکټ شو 4 شو فریکوینسي زما سره شو دی چې اوس ملټیپلیکیشن 4 لپاره کې ضرب ورکړو 4 2 8 8.4 پر 0 4 5 20 2 دسره شو 4 3 12 2 14 1400.8 او ډیوایډډ بای سیکنډ دی دا کنه میټر پر سیکنډ شو او میټر 1 بای سیکنډ ته موږ وایو هرتز وته وایو نو 1400.8 هرتز باز موږ سره د دې ساوند صحیح فریکوینسي I hope چې تاسو دا کوېسچن انډرسټینډ کړئ دا شان کوېسچن تاسو په ایټا کې راځي ها ایټا ٹھیک شو کنه
په ایگزام کې راځي خو د ایگزام ولا آسان یل ته بدل اف لیمډا کې یو درکړی وی بدنه غواړي یا بدل وی او لیمډا درکړی اف بدنه غواړي مطلب دې درې کوانټیټیز کې به دوه نونی یو به ان نونی خو د سی کوېسچن به تاسو په ایټا کې راځي چې وی به هم تاسو ته نه ګیون نو وی به تاسو څه کوي د دې اکویشن نه به فایند کوي صرف ټمپریچر به تاسو ته ګیونی آی هوپ چې په دې کې بس کنفیوژن نه. تھینک یو ویری مچ.